د نننا یو صدی مخ کې 1924 کې احمد پور شرقیہ د هندوستان په یو خار کې یو زنانا عدالت تزی عائشه نومی ده د مولوی خدا بخش لور ده عدالت کې کیس داخلی چې زما خاوند مرزایی شوی ده قادیانی شوی ده جج صاحب د دې ملعون سره زما نکاح فسخ کا کیس شروع کیږي د بهاولپور د علماو جرګه کیږي حضرت مولانا غلام محمد گوٹھوی رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا محمد صادق رحمت اللہ علیہ ودے خبر فیصلہ کی چی دے عدالت دے قادیانیت جواب با فقیہ النفس فقیہ الملہ حضرت علامہ شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ ورکی مولانا شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ دغه ورځو کې بیمار وو پخپله باندې فرمایي وی د خونی بواسیرو د وجې نه زما نیم ژوند ختم شوی و ډاکټرانو راته هم د سفر نه کولو مشوره را کړې وه دې درمیان کې د حضرت مولانا غلام محمد گوٹھوی رحمت اللہ علیہ ٹیلیگرام ما ته موصول شو او ما ته پکې لیکلی وو چې په دفاع ختم نبوت کې مونږ ته شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ د وخت ضرورت دی ما سوچ وکړو میں نے اپنی پچھلی پوری زندگی پر نظر دوڑائی اگر میں اپنا ایک ایسا عمل پا سکوں جس کو قیامت کے دن اللہ کے سامنے دکھا سکوں پوری زندگی پر نظر دوڑانے کے بعد مجھے اپنا ایک ایسا عمل نظر نہیں آیا جس کو میں قیامت کے دن اللہ کو دکھا سکوں تو دل میں سوچا جان تو ویسی بھی آدھی چلی گئی ہے ڈاکٹروں نے گو کی منع کیا ہے لیکن اگر رستے میں موت آ جائے ختم نبوت کی پہرداری میں موت آنے سے اور قیمتی موت کیا ہو سکتی ہے تو میں نے دل میں فیصلہ کر لیا میں چلتا ہوں دا خبر چکل ہوئی جامع مسجد الصادق دا خپل تقریر پر دوران کے اکڑا یو عالم ډیر په جذباتو کې پاسې او یې فرمایل حضرت جی اگر آپ کی پوری زندگی میں آپ خالی خات اللہ کے ہاں جا رہے ہو تو پھر ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے مونگ خٹول خالی توشہ روان یو اللہ اللہ نو مولانا انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ ورتو فرمال وی زما رونو ما باندې دا خبر الله رب العالمین زما په زړه باندې الله دا خبر واضح کړی دا چې کوم کوسه ته ناشنا میلم راشي په هغه کوسه کې چې سپې ساتلې وي او ډوډۍ ورته ورچي هغه سپې د هغې خپل مالک حق نمک ادا کوي او په دغه کوسه کې ناشنا مسافر نه پرېږدي غاپی ورپسې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت په کوسه کې چې مرزا لعین قادیانی را ننوتی دی او مونږ په دې خاموش پاتې شو بیا د هغې ګلۍ سپی زمونږ نه ډېر زیات بهتر دی کوم چې د خپل مالک حق نمک خو ادا کړي او بیا حضرت مولانا شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ فرمائی وی مولانا انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ دا آغا عظیمہ ہستی دا
چابارک چب حضرت شاہ جی سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ فرمائل چ مولانا انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ صحابہ کرام کی جماعت سے بچھڑی ہوئی شخصیت ہے، دا ډیر عظیم ہستی دا، د دوی خوی خصلتنا، د دوی اخلاق و عادات، د دوی په دواړو جهانو سردار مبارک باندې ځان قربانونا، د سید ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ د عشق و محبت جھلک روزی، دا اغا عظیم ہستی دا چې د خپل وفات نه درې ورځې مخکې د دارالعلوم دیوبند په صحن کې خپل کټ یې ورواچو، شاګردان یې راغونډ کړل او وی فرمایل ورته براہ راست چې زمانه په دارالعلوم دیوبند کې چا احادیث زده کړي دي د هغې تعداد به د 2000 نه سوا وي. بچو، زما د ټول ژوند، زما د ټول علم خلاصه زه تاسو ته وایم، ما چې په دنیا کې څومره فتنې لیدلی دي، په هغې ټولو فتنو کې د قادیانیت نه عظیمه فتنه د امت دپاره بله خطرناکه نشته. او بیا ورته وفرمایل یو جماعت تیار کئ، د مبلغینو جماعت تیار کئ، د دعاتو جماعت تیار کئ، او کومه فتنه چې د زهریله وایرس په شان د امت په ایمانونو حمله آور ده، د امت د ایمانونو تحفظ وکي، د هغې چوکیداری او پهرهداري وکي. او بیا یې وفرمایل څوک چې د دفاع ختم نبوت محنت کوي، زه د محشر په میدان کې د هغه دپاره د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د طرف نه د شفاعت ضمانت ورکوم. ډیر عظیم محنت دی، دا نننۍ ناسته فضول مه ګڼئ، دا خولې به مونږ د مدینی جانان ته د محشر په میدان کې مخکې ږدو، دا لمحې به مونږ مخکې ږدو. اوس خو د خولو ضرورت دی، مونږ مشران مونږ ته وایي جلسې وکئ، اجتماعات وکئ، نوی نسل خبر کئ، قادیانیت په ډیر زور او شور سره خپل تبلیغ او پرچار کوي، مسلمانان د هغې نه غافل دي. د نوجوانانو په لاسو کې چې کم سمارټ فون موبایل تاسو ته په نظر راځي، په هر سمارټ فون موبایل کې ربوا ټایمز په نوم باندې قادیانیانو چینلې چلیږي او زماستا د بچو په ایمانونو حمله ورکیږي. یو یو موبایل کې دننه د ایم ٹی اے په نوم باندې قادیانی سپانسرڈ چینل چلیږي، پیجونه چلیږي. او زما مشران دلته ناست دي، نن چې سیلاب راغلی دی او د پاکستان خلق په کرب او تکلیف کې مبتلا دي، دا زهریلی فتنه د دغې سیلاب نه متاثره علاقو ته ځي، او التا د هیومینټی فرسٹ په نوم باندې هغوی امدادي کاروایانې کوي، د یو تروړه وړو په بدله کې زموږ مسلمانانو ته په قادیانی باندې د ایمان راوړلو دعوت ورکوي، د یو ډبه غوړو په بدله کې هغه د ګنبد خزرانه مخ ورله اړوي، او د میرزا قادیانی لعین ملعون په دروغجن نبوت باندې د ایمان راوړلو دعوت ورته ورکوي. اے دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ملگرو، اے دا جمعیت علماء اسلام ملگرو، اے زما زوانانو زمیدارو تاجرانو رونو، کم زے کچم اولی دل چی دا ہیومینٹی پا نم باندے یا دا ہیومینٹی فسٹ پا نم باندے ایڈ تقسیمی گی، آغا زے کے لاس ورطا نیسے گریوان تا ورطا لاس کوئی، منتل وگا قبول دا، مونگ تا تند قبول دا، مونگ تا ہر سا قبول دی، تکلیف قبول دے، خو مونگ دا تاجدار عربی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک درشن نشو پری خود لے. دغا خلق دوی پا یو حال کی مونگا اتاسو نمواف کی دا دی وجنا پا تعلیمی ادارو کی خپل محنت شروع کی، او دا مرزا غلام قادیانی او دا هغه پیروکار
دوی تا بند اتڑی مخیتا دوی کو پا سیاسی میدان کی رازی او خپل طاقت مضبوطی. نن دا حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمت اللہ علیہ او دا حضرت مولانا سمیع الحق شہید رحمت اللہ علیہ پا گاون کی مونگ دا دغ خبر تجدید عہد کو چی مونگ با دا ملت قادیانیت خلاف پا سیاسی میدان کے دا علماء و سیاسی قوت او طاقت مضبوط ہو انشاءاللہ العزیز. او یاد ساتی اغزوانی اللہ رب العالمین دا دفاع ختم نبوت دا پار قبلی کم ازوانی چے اللہ تا محبوبی شی دا دفاع ختم نبوت دا پارا رب ذوالجلال دا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ انتخاب فرمائے لے ہو دا دفاع ختم نبوت دا پارا رب ذوالجلال پا عرش باندے دا دوار جہان و دا سردار مبارک دا دعان و رستو اللہم اید الاسلام بی احد العمرین اللہ رب العالمین دا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ انتخاب فرمائے لہو تاسو خوش قسمت ہے یہ اللہ تبارک و تعالی ستاسو دا جون یوسو لمحے دا دوار جہان و دا سردار مبارک پا پہرداری کی قبول اکڑ لے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو شپتر نا وقت پوری پخپل بانے پہرور کولا شپڈیر تیرش ولا دردوارو جہانو سردار مبارک ستڑے شو وی فرمایل اے کاش زما امت کی او نوجوان وے چہ دا باقی شپے پہرور کڑے وے دی درمیان کی مونگ دا دروازی آواز واوری دلو تپوس مو کو من بالباب سو کیے میلما پدا نیمش پبان دی چر تراغ لے جواب را تراغ سعد ابن ابی وقاص دے مون دروازہ لے رکڑلا سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دا کاٹے نہ تر رو باسلے او وی فرمائل جئت احرسک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ حبیب راغلم بارگاہ نبوت باندے بنور پہردار سعد ابن ابی وقاص شی. فرمائی فجمع علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابوی وی دا دوار جہانو سردار مبارک خپل مور و خپل پلار دوار ذکر کرلا وی فرمائی الفداک ابی و امی زما مور و پلار دی پتا بانے قربان شی. اے دا ختم نبوت پہردارانو اے دا ناموس رسالت چوکی دارانو اے دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دین تحفظ کون کو مسلمانانو ستاسو دا پارنن دا گمبد خزران آواز را وزی دا نبی محربان مورو پلار دا قربان شی پہاگا چا باندے سوک چی دا دوار جہانو دا سردار مبارک پا گمبد باندے پہرداری ورکوی تاسو خوش قسمت ہے شکر ادا کی دا اللہ رب العالمین دخپل و اکابرین دا مشن دا کلک اسا تی خپلو مشارانو تا پیغام ورکی خلو ضرورت وی زمونگ خولے حاضر دی وینو ضرورت وی زمونگ وینی حاضر دی اولاد ضرورت وی اولاد زمونگ حاضر دے. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم دا دوار جہانو دا سردار مبارک امت باندے دیر حقون دی یوی جلسی سر دا حق نا ادا کی گی یو پیرا دا خپل جون قربان اولو سرا دا تاجدار مدینہ دا احسانات و حق نا ادا کی گی زمونگ پا وجود چی سمر وخت دی دا دغ وختو پا مقدار چی مونگ ہر ہر زل روح قربان کو دا نبی علیہ السلام دا پارا بیا ہم دا قربانی کما دا خو انشاءاللہ العزیز مونگ با بیداریو مونگ با وفاداریو مونگ با تابداریو انشاءاللہ العزیز دا ختم نبوت دا تحفظ او دا چوکی داری دا پارا با بیدار اسی گئی کنا غلامان محمد کو صدا بیدار رہنا ہے بیدار بیئی انشاءاللہ.
وفادار به یې انشاء الله، تابیدار به یې انشاء الله. بیا لگ پاسے اور اظہار اکئی غلامان محمد کو، صدا بیدار رہنا ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، تاج و تخت ختم نبوت، مفتی فضل غفور صاحب مرد مومن مرد حق، اکرام الحق اکرام الحق، مرد مومن مرد حق، نعرہ تکبیر، بیدار بھائی انشاءاللہ دی زینبل اور اس چا پیغام لے گلے ہو امریکی تا ویلی وہ ڈاکٹر آصف محمود تا ووٹ ور کئی، ڈاکٹر آصف محمود قادیانے دے مونگ دے ختم نبوت دا سٹیج نا پیغام لیگو، امریکہ میں بسنے والے تمام پاکستانی بھائیوں کو، تمام مسلمانوں کو، بے شک آپ نے یہودیوں کو ووٹ دینا ہے، ہندوؤں کو ووٹ دینا ہے، سکھوں کو ووٹ دینا ہے، عیسائیوں کو ووٹ دینا ہے، آپ کی مرضی، لیکن ڈاکٹر آصف قادیانی کو کبھی ووٹ نہیں دینا ہے، داسی بھائی انشاءاللہ ووٹ وڑی رلو یا خبر ادا مونگا دے قادیانیت دہاغی ہر حامی داغی ہر سپورٹر داغی ہر ووٹر داغی ہر ورکر صبح و شام پہاغی باندے دا امت مسلمہ دا طرف نہ لانت لی ہوں چہ سوک زمونگ دا تاجدار مدینہ خپل نہ دے زمونگ خپل نشکی دلے سوک چی دا گنبد خضرا وفادار نہ دے اگر امت اسلام وفادار نشی کے دلے مونگ دے قادیانیت سرا دا قادیانیان و دا حامیان و سرا دا غی دا سپورٹران و سرا کل عام اعلان جنگ دے تر مرگ مرگ پوری تر سو وقت پوری چی زمونگ دا جون اخیری سل گئی پا وجود کی پرتی وی زمونگ دا وجود دا ذرے ذرے نبا دا ختم نبوت زندباد نار روزی انشاءاللہ و نزیز انشاءاللہ